बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नन ज़मूंग सरा द सेल्युलर लाइफ दुएम टॉपिक ते परुन मुंग शुरू कड़ाव और दुएम टॉपिक नुम दे स्टेटस ऑफ वायरस। मुंग बोस वायरस गुरु ची दे स्टेटस सदे आया दा वायरस लिविंग दे आया दा वायरस नॉन लिविंग दे। द वायरस ची कमरे दा ज़मूंग सरा द लिविंग और द नॉन लिविंग border line बनी प्रोते border बनी प्रोते some characteristic the virus की the living दी और some characteristic की the virus non living दी बस राजू मुंगा दा दुआना characteristic भायु इंशाल्लाह बदी वीडियो को मुंगा दा characteristic बारा की पूरा द characteristic इस दको चेहरा living कम characteristic दी और non living कम characteristic दी बस राजू living characteristic ला लिविंग कैरेक्टरिस्टिक की नंबर एक खबर दादा आया दा वायरस लिविंग दे दा वुली लिविंग दे जक दे पोजेस डीएनए और आरएनए दा सही दा द आरएनए द वजिना और द डीएनए द वजिना दा जमुसर सरे दा लिविंग दे नो पकम सेल की जे आरएनए या डीएनए दा जमुसर सबई दा जमुसर लिविंग नो दा वायरस द आरएनए या द डीएनए द वजिना दा सकी दा जमुसर सरे दा लिविंग दे जका چې دا نور سیل انفیکټ کوي نو ځکه لیوینګ شو کنه او دغه شان دي دا زموږ سره ریپروډکشن کوي دغه شان دي زموږ سره دا ریپلیکیشن کوي with the help of our DNA or RNA نو ځکه دا زموږ سره دا لیوینګ کریکټر دی د وایرس دویم دی they have the ability of reproduction مونږه سمپلی دا یو پروسس دی چې په دې وجه باندې خپل نسل یو سپیشي خپل نسل سیوا کوي نو دې ته موږ ریپروډکشن ویل شو نو دا به زموږ سره څه کوي دا به ریپروډکشن کوي ځکه به ریپروډکشن کوي چې کله دی سم ټایم بک کې لیکلي ریپلیکیشن ریپلیکیشن مین چې دا خپل نسل زیاتوي خو مین شی دی وایرس ریپلیکیشن نه کوي د ریپلیکیشن مطلب کدا یو ټیچر وایي چې دا خپل نسل زیاتوي نو صحیح ده خو وایرس په ریپروډکشن کوي ځکه چې وایرس کې زموږ سره پروټینز دي انزایم دي دا د ایبیلیټي ده چې دا ریپروډکشن وکړي ځکه اوس که ریپلیکیشن دی کولی که نه نو ریپلیکیشن اونلی ایگزیکټ کافي ده چې دا به اونلی ډي ان اے کوي آر ان اے به کوي پاکي بیا چینج نه راځي نو وایرس ځکه ریپروډکشن کوي چې هغه مخې ته بیا که تاسو وایي نه که نه چې څنګه بچي راوړي بیا ډایرکټ میوټیشن کوي او دا میوټیشن د څه د وجې نه کوي چې انټي وایرل څومره د دې لپاره څه انټي وایرسي یا وایرسي یا څه ورته دا انټي وایرل ډرګي یا ویکسیني چې د هغې دا د دې خلاف بیا کار نشي کولی نو په وایرس کې دا ایبیلیټي دی چې دا ریپروډکشن به کوي او د ریپروډکشن نه پس دا چې کومه ایګزیکټ کافي جوړه کړي خپله نو ایګزیکټ کافي یې جوړه کړه خو دا اوس څه کوي په دې کې دا ایبیلیټي چې دا میوټیشن کوي میوټیشن څه ته وایي چې دا د پر خپل ځان کې داسې ریپډ چینج راولي په دې خپل ډي ان اے کې ریپډ چینج راولي نو دې ته موږ میوټیشن ویلی شو نو دا په ځان کې میوټیشن کوي نو ځکه دا څه کوي دا ریپروډکشن کوي they can undergo mutation دا اوس موږ سره میوټیشن کوي او میوټیشن موږ څه ته ویلی شو چې کله زموږ سره په ډي ان اے په سټرینډ کې ډي ان اے په سټرینډ کې زموږ سره چینج راشي الټریشن راشي چینج راشي ریپډ چینج راشي نو دې ته موږ میوټیشن ویلی شو اوس د میوټیشن امپورټنس دا دی که نه چې اوس فار ایگزامپل یو وایرس دی او دا باډي ته انټر شو یا تا ورته د دې د سټینډ چې کومه دی دا د دې خلاف الټي انټي باډیز جوړ شي نو چې انټي باډیز جوړ شي نو وایرس ته پته ورګي چې یاره د انټي باډیز جوړ شو دا څه وکړي دا ریپډ ځان کې یو چینج راولي چې یاره د انټي باډیز بیا پته ولري چې دا کوم وایرس دی یا تا ورته یو ویکسین انټر کړی دی او د دې دا سټینډ دی سټډي کړی او د هغې خلاف دي هغه سټینډ انټي وایرل ډرګ دي جوړ کړي دي ویکسین دي جوړ کړي دي نو هغه چې وګوري چې یاره دا دی نو هغه یکدم په ځان کې چینج راولي نو دا د دې وایرس ډېر زیات دا د دې وایرس یو ایبیلیټي ده چې دا په ځان کې میوټیشن کوي اوس دغه شان دي کورونا وایرس چې راغلی نو په هغې به دا وایي 1 لیر دی دا سیکنډ لیر دی دا تھرډ لیر دی ولي چې یاره کم از کم د باډي کې چې کله یو انټیجن انټر کیږي نو په باډي یو ایمیون سیستم دی نو په باډي ایمیون سیستم دی نو هلته زموږ سره څه وکړي انټي وایرل انټي باډیز جوړ شي نو چې انټي باډیز جوړ شي نو وایرس یکدم په ځان کې چینج راولي چې یاره زما خلاف دا انټي باډیز ایکشن ونه کړي کوي به
هغه وایرس به دا شي خو د هغې بچي به څه وکړي هغه به ځان کې میوټیشن کاز کړي چې میوټیشن به ځان کې راولي نو څه وکړي هغه بیا دغه انټي باډیز د دې خلاف بیا کار نشي کولی یا انټي وایرل ډرګ شو یا ویکسین شو نو دا ځکه میوټیشن کوي. اوس جینیټک ریکمبینیشن وایرس هم جینیټک ریکمبینیشن هم کوي او دا جینیټک ریکمبینیشن دا وایرس دا هم د دې یو ابیلیټي ده چې دا جینیټک ریکمبینیشن وکړي. دغه شان چې کله زموږ سره دوه جین دا جینیټک ریکمبینیشن ورته ویل شي یا ورته موږ ریشفټینګ اف جینیټک مټیریل ویل شو چې کله زموږ سره دوه ډیفرنٹ سټرینډ والا جین چې کوم دي د وایرس دا کمباین شي او یو هوست انفیکټ کړي نو دې ته موږ جینیټک ریکمبینیشن هم دا دغه کې راځي دا ویل شو. جینیټک ریکمبینیشن یو دا پیدا کنه چې دا یو داسې ډایورس پاپولیشن د وایرس جوړ کی او دویمه دا پیدا چې کم از کم په دې باندې زموږ سره د امیون سیستم نه دا بالکل ځان بچ کوي. امیون سیستم په دې باندې مطلب دا چې په دې باندې اٹیک نشي کولی ځکه چې دا هایلی میوټیبل زموږ سره جین دی کنه. دغه شی دی وایرس چې کوم دی دا جینیټک ریکمبینیشن هم کوي. لکه اوس فار ایگزامپل زموږ سره دا یو جین دی او دا زموږ سره سره دا زموږ سره بل جین دی نو دوه ډیفرنٹ ټایپ اف وایرل جین دی کنه د وایرس جین دی کنه نو دا څه وکړي اوس دا اوس دا څه وکړي دا په ځان کې څه وکړي دا اوس دا دواړه د یو بل سره کمباین کی چې دا کله کمباین کی کنه نو زموږ سره دې سره دغه شان دي دغه جوړ شي دسی ټایپ ډي ان اے یا جین ته جوړ شي نو ګوره دا زموږ سره څه شو دا اوس وګورئ د ډایورس پاپولیشن شو که نه د وایرل جینوم یا د وایرل جین نو دا اوس څه شي دا دیټ مین چې یاره زموږ سره امیون سیسټم د هوست چې کوم دی په دې باندې چې په اله اسانه اټیک نشي کولی نو دا څه کوي دا ځکه جینیټک ریکمبینیشن کولی شي. بیا میوټیشن چې کله یو غټ ټاپک دی په دې کې به په دې میوټیشن باندې بحث کوو. میوټیشن ډېر مختلف ټایپس دي دا شان جینیټک ریکمبینیشن دا یو غټ ټاپک دی نو هغه به مونږ په بل روان بل چپټر دی په کې په ډیټیل باندې وایو صرف دومره معمولی او ټچ مو وکړو ځکه چې دا خو صرف د لیوینګ کریکټر دی د وایرس دا معمولی یو ټچ مو ورکو پوه شو. اوس نان لیوینګ کریکټر اف وایرس نان لیوینګ سدي وسو دے آر نان سیلولر یو خبره ده چې دا سیل نه دی او ما تاسو ته پرون په وایرس کې دا خبره کړو د وایرس په ډیفینیشن کې دا ولیس وای سیل نه دی ځکه چې د سیل هغه کریکټر پکې نشته نو چې د سیل کریکټر پکې نشته نو دا سیل نه دی وای شي بٹ دے ډو ناٹ ریسپایر اور ایکسکریشن بل د وایرس په نان لیوینګ کې دا خبره ده کنه چې دا زموږ سره ریسپایریشن نشي کولی او ایکسکریشن نشي کولی. اوس که ستاسو کوېسچن دی چې سر ریسپایریشن ولې نشي کولی ځکه نشي کولی چې ریسپایریشن چې کومه کولی شي نه به سیل کولی شي او وایرس سیل نه دی نو چې سیل نه دی په سیل کې زموږ سره په وایرس کې زموږ سره د ریسپایریشن لپاره هغه ارګانیلي نشته چې کومه زموږ سره په سیل کې دي لکه اوس مایټوکانډریا او یا سم ادر ارګانیلی نو چې هغه چې کوم دي سم ادر ارګانیلی یا مایټوکانډریا په وایرس کې نشته نو چې په وایرس کې نشته نو ځکه دا ریسپایریشن نشي کولی. اوس ما تاسو چې ریسپایریشن به اله کېږي چې کله سیل وي په سیل کې که تاسو دننه وګورئ نو په سیل کې بیا نیوکلیس دی دغه شی دی پکې سیل ارګانیل دی سایټوپلازم دی پکې نو که پوره یو خبره وایي پوره یو دغه دا صورت ډاټ ټرم باندې موږ سره یو غټ سیز د سیل مثال د غټ کچن دی دغه شانتي وایرس چې کوم دی دا سمپل انټیټي ده یا سمپل پارټیکل نه په کې زموږ سره دغه سیزونه نشته سیل ارګانیل پکې نشته نیوکلیس پکې نشته سایټوپلازم پکې نشته نو ځکه دا ریسپایریشن نشي کولی او دغه ځکه دغه ایکسکریشن نشي کولی نو دا زموږ سره دی نان لیوینګ کریکټر دی. دے کین بی کرسټلاین نیچر بل دا زموږ سره په کرسټل فارم کې دا چې کله د سیل نه بهري
نو دا نان لیوینګ دی خو چې سیل ته رادننه شو دا لیوینګ شو خو چې اوس دا د سیل نه بهر دی دا اوس فار ایگزامپل سیل دی دا زموږ سره یو سیل دی او دا دلته زموږ سره فار ایگزامپل وایرس دی نو دا به داسې کرسټل فارم ته ځي کرسټل فارم ته داسې کرسټل فارم ته به ځي مختلف کرسټل به جوړېږي مختلف دا په تھاؤزنډز او په لکاو دغه شان دي دغه جوړې کرسټل که تاسو د چینی لیدلي کومه په کور کې چې موږ استعمالو په چي کې ورچو که نه دغه زموږ سره کرسټل فارم دی دغه شان دي که تاسو مالګه ووینئ مالګه راوالئ نو هغه تاسو وګورئ دغه کرسټل فارم دی اوس دا کرسټل فارم اوس په ستاسو کوېسچن چې سر دا وایرس ولې کرسټل فارم ته ځي ځکه چې یو خو دا چې دا وایرس په کرسټل فارم کې دا خو تھاؤزنډز او په لکاو وایرس راغونډ شي داسې یو کرسټل فارم جوړ کړي نو په دې کې یو خبره دا چې دا ډېر زیات سیف وي په دغه ځای کې دا کرسټل چې کومه وي دا سیف وي نو دا په خبرو ډېر ټایم پورې دا ځان سیف پاتې کولی شي د اني ایکسټرنل ډمیج نه خو چې کله دا بیا دوباره فیوریبل کنډیشن ورته میلاو شي یا فیوریبل انوایرمنټ ورته میلاو شي دیټ مین چې هوسټ ورته میلاو شي نو دا بیا التی بیا زموږ سره په لیوینګ کریکټر کې راشي اوس دا چې کومه ده د کرسټل فارم چې د وایرس دی که نه یو خبره دا ده چې په دې کې زموږ سره ریسرچر چې څومره دي ریسرچر دي که نه ریسرچر دا څوک چې ریسرچ کوي یو خو دا چې که نه د دې مالیکولر سټډي ډېر په اسانه باندې کولی شي د کرسټل فارم کې د وایرس ریسرچر چې څومره دي که نه څوک چې ریسرچ کوي په لیبارټرو کې نو په مالیکولر لیول اټامیک لیول باندې په ایکس رے کرسټلوګرافي باندې د دې وایرس مالیکولر سټډي یا اټامیک سټډي دا ډېر په اسانه باندې کولی شي نو ځکه دا کرسټل فارم ته ځي دا په لیبارټري کې اصل کې دا په لیبارټري کې هم دا ریسرچر کوي بل د دې لپاره د کرسټلاین نیچر چې کومه د وایرس دی یو خبره ده چې د دې لپاره انټي وایرل ډرګ چې کومه دي انټي وایرل ډرګ چې کومه دي او یا ویکسین په اسانه باندې په دې کرسټل فارم کې دا جوړیږي چې وایرس کرسټل فارم ته لاړو نو انټي وایرل ډرګ او ویکسین د دې لپاره په اسانه ځکه د دې سټډي په اسانه په کرسټل فارم کې کېږي نو ځکه دا انټي وایرل ډرګ یا ویکسین د دې لپاره په کرسټل فارم کې جوړیږي او بل په کرسټل فارم کې د دې سټډي هم کېږي بل په کرسټل فارم کې یو پیور سمپل د وایرس هم آیسولیټ کولی شي ته په کرسټل فارم کې آیسولیټ کولی شي په ان لیبارټري نو دا ځکه کرسټلاین فارم ته نیچر ته ځي نو دا یو څو خبرې وي د لیوینګ کریکټرسټک او د نان لیوینګ کریکټرسټک اف وایرس ان شاء الله امید ده دا یو شارټ ټاپک په دې به تاسو پوه شئ کم سټوډنټان به نه پوه شو نو زما سره کوېسچن په کمنټس کې شیر کولی شئ تھینکس